السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو امید لرم چې روغ جوړ به او د جون په مزو کې وي ملګرو زه تاسو ته نه پېد ویلاګ چینل نه مخاطب یم راځي زه تاسو باندې نن ویلاګ ویډیو ګورم سیدا دا چې کوم دی د لال قلعه ګراوند دی سیدا تاسو تیر چاپیر لیدای شئ خو موسم ډیر ډنډ دی چې کوم دی باران شوی دی او داسې میده میده واورم پکې شوی و نری نری نو موسم ډیر ډنډ دی غرمه دی تاسو ته به دا ګراوند ښکاري سیدا دا ګراوند دی په دې کې د مازیګر نه مختلف مختلف ګیمونه کیږي ډېرې ښکلي ښکلي لوبې پکې کیږي والیبال باسکټبال فوټبال کرکټ داسې دنیا قسمه لوبې په دې کې کیږي او ډېر ښکلی مزیدار ځای دی او د دې ځای کوم نوم چې دی دا لال قلعه ده ډېر میدان لال قلعه ګراوند صحیح ده خواتر های سکول دی پرایمري سکول دی هیرا سکول دی او ډیر فیسیلیټیز دلته اویلیبل دي داسې دکانونه دي هر قسم جرنل سٹور هول سیلر او هر قسم سیز به تاسو ته دلته میلاویږي صحیح ده دا تاسو کتی شئ دا چې کوم دی د ګراوند بورډریانی دي دای دیخوا سر ته زه راورسېدم صحیح ده دا چې کوم دی تاسو اوس د ګراوند هغه سر په دې کیمره کې ښکاري څومره لرې دی صحیح ده د دې ګراوند فاصله چې کوم ده تقریبا دغه 100-150 فوټ تیر چاپیره د دې ګراوند فاصله ده صحیح ده د دې ګراوند نه اخوا سیټ ته دا د غنم ولاړ دي صحیح ده زه به تاسو ته په دې کې په دې نفید چینل کې به زه تاسو ته ویلاګ خیمه په دې کې به تاسو زما سره مخکې ځئ انشاءالله زه به تاسو سره ویلاګ ویډیو شریک کوم داسې چې نوي نوي ښکلي ښکلي ویلاګونه به زه په تاسو باندې ګورم د نفید چینل کو چا نوي سبسکرایب کړی نو دا ضرور سبسکرایب کړئ په دې کې به تاسو ته نوي ښکلي مزیدار ویلاګ میلاویږي دا شنه شنه د دیر میدان چې څه قسم حالات موسم وي څه چینجز راځي څه تبدیلی راځي هغه به تاسو ته په نفید ویلاګ چینل کې تاسو ته انشاءالله پرووایډ کیږي اینی ټایم به تاسو ته هغې ته ویډیو اپلوډ کیږي صحیح ده نو تاسو ته زه بار بار ریکویسټ کوم چې د نفید چینل سبسکرایب کړئ ځان سره دا به تاسو ته ښکلي او شنه ویلاګ درکوي تاسو ته به نوي نوي موسم چینج حالات درکوي دا تاسو کتی شئ صحیح ده د لال قلعه ګراوند په دې کې زه نن ولاړ یم نن مخاطب یم تاسو ته د نفید چینل نه ملګرو خو هر قسم مشکلات چاته راځي نو تاسو زمون سره رابطه کولای شئ مون سره هر قسم مشکلات فیسیلیټیز اویلیبل دي صحیح ده کو چاته د یوټیوب سبسکرایبر چاته د یوټیوب واچ ټایم چاته د یوټیوب لایک کمنټ شیر هر څه پکاري هغه زمون سره رابطه کولای شئ زمون په کومبل کې چې کوم دی دکان دی صحیح ده تاسو ته به زه په ویلاګ کې هغه دکان هم خایمه تاسو ته به زه په ویلاګ کې هر قسم ویډیوګانې خایمه تاسو ته به زه نوې نوې ګاډي تاسو ته به هر قسم چې کوم دی زموږ سره نوی څه چینج موسم تبدیل څه مشکل څه حالات واقعیات راځي نو زه به تاسو ته هغه خایمه صحیح ده اوس چې کوم دی په دې ټیم کې د لال قلعه ګراوند ډیر چقړ دی او ډیر زیات لوند دی صحیح ده خپه پکې نه وځي که نه تاسو ته به ما د دې ګراوند ګوټ ګوټ خولی وی صحیح ده چې دا ګراوند څنګه دی تاسو ته به ما په دې کې د لوبې پیچونه خولی وی تاسو ته به ما په دې کې ښکلي ښکلي ځایونه خولی وی چې آیا دا ګراوند څنګه دی خو بل دا نږدې ورته ګر دی صحیح ده کور دی ورته د دې د وجې ګراوند والا ته ډېر زیات تکلیف دی ډېر زیات مشکلات دي صحیح ده دې ته دا کور دی نو دې ته ډېر زیات مشکل دي صحیح ده زه به تاسو باندې په بیک کیمره باندې خیر دی دا چې کوم د غونډ ګراوند د حالاتو د غونډ ګراوند دغه پیچونه چې دلته کم دی باران وشي صحیح ده نو دلته 3-4 ورځې لوبه نه کیږي ولې هغه د دې وجې چې دلته بیا موږ ته مشکل وي دلته چقړي دلته دا ګراوند چې کوم دی دا مټه دی نو دلته بیا موږ ته ډېر زیات مشکل وي صحیح ده د سکول والا ته هم ډېر مشکل وي او د عام کسانو ته هم مشکل وي نو چې موږ 2-3 ورځې لوبه ونه کړو نو موږ نه هغه اکسرسایز لرې شي موږ هغه خپل ګیم ونه کړو نو موږ نه بیا هغه چلم هیر شوی صحیح ده نو موږ ته دا پرووایډ کول غواړي چې آیا زموږ دا ګراوند چې کوم دی دا پوخ شي دا مزیدار شي نو د دې نه به دا چقړ او دا ګن ختم شي صحیح ده ډیر مزیدار ویډیو ما تاسو سره شریک کړه تاسو ته زه د نپید چینل نه مخاطب یم زه تاسو نه یو وړو کیشن ریکوست کوم که تاسو زمونږ په دې چینل باندې نوی یی او زمونږ دا چینل تاسو نوی سبسکرایب کړئ نو زمونږ دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې تاسو ته زمونږ هر نوی ویلاګ ویډیو په ټایم درځي صحیح ده دا ویډیو چې کوم دا د نورو ملګرو سره شیر کړئ چې د دین میدان حالات څه دي د دیر میدان واقعیات څه دي دا ویډیو تاسو د نورو ملګرو سره شیر کړئ صحیح ده زه به تاسو ته په دې کې نوي نوي ویلاګې او نوي نوي ځایونه د واوري ان شاء الله ښکلي ښکلي موسمونه به زه تاسو ته د نفید چینل نه تاسو ته خایمه ټیک ده د ویډیو ان شاء الله د نوي ویډیو انتظار کوئ د ویډیو کتلو ډیره مننه د الله پامان.